بسم الله الرحمن الرحیم دا وخت په حاجی بابا چوک کې ولاړم دا منګوره ده او دا وخی والے مولی دا ندلتے و پوسٹر چی کم دلگا والے پا کم بانی جی ریٹ تے نو وخا فی کلو 500 روپے او اپر سواد کی یعنی خوازا خیلا مٹا پا دقا مضافاتو کی دا وخی ریٹ چی کم دے اگر دی جات سیوا دے که یو سڑے پا دی شک کی چیار وخا بسنگی نو دا وخا دا سووی نے دیر زیادا بہترین وخا دا او قیمت چی دے 500 روپے کلو دے ویڈیو تاسو کته وړوکه شان کلپ می سرچر کو پوره ویڈیو بګور ان شاء الله خبره بکو خاصه دې مرګری چې کم دې د غوخه باره کې دا ویڈیو کړی چې یاره مټه کې چې کم دې په یو ریټ خرسي کې مټه خوازه خيله کې او منګوره کې چې کم دې په بل ریټ باندې دا پوره ویڈیو سره پوره معلومات سي دا ګور بیا سره په ډیټیل سره خبره کوم بسم الله الرحمن الرحیم دا وخت په حاجی بابا چوک کې ولاړم دا منګوره ده او دا غوخي والے مولی دا ندلته او پوسټر چې کم دلګا ولې په کم باندې جی ریټ ته نو غوخه 2 کیلو 500 روپے او اپر سواد کې یعنی خوازه خيلا مټه په دغه مضافاتو کې دا غوخي ریټ چې کم ده هغه لري چې سیوا ده ک یو سړی په دې شک کې چې غوخه بسنګي نو دا غوخه تاسو وینئ ډیر زیاته بهترین غوخه ده او قیمت چې ده 500 روپے کیلو ده دا ملګری ولړلی لکه د دونه پختنه کو تاسو هم ساروی راوړئ هلته په اپر سواد کې په خوازه خيله په دې مضافاتو کې هم ساروی هلته هم غوښه شپږ نیم سوه روپۍ ریټ چلیږي تاسو دا ساروی ارزان اخلئ که په دې سارو کې مسله د څه وجه کېدی شي ساروي ریټونه ښه دي نو بیا هلته چې کوم خلک خرڅوي مطلب زیاتیږي که داسې خبره نه ستا په خیال تم قصابي که نه سانه تپوس کوم ستا په خیال زیاتی به کوي زیاتی به کوي مطلب په 500 روپو کې تاسو ته خواره ده ګټه ده مناسب یو منټ یو منټ دې برا سره هم خبرې وکړو ګوره دا یو شیشه بند دوکان دی تاسو کتی شئ دننه په کې هم غوښې چې دي هغه پرتې دي په منګوره کې په دې ځای باندې زما په خیال د ده چې کومه کرایي ده دا او په خوازه خيله کې یا په دې مضافاتو کې د هېچا کرایي هم نه وي د دې ملګري نه پوښتنه کوو دا ستاسو دوکان دی 100 روپۍ ورکړئ 35000 د دې دوکان کرایي ده ښه ټیک شو زه چې کوم ساروي لادوم دا یو قصاب نشي لادولی ښه پسې موارې ښه زه چې کوم ساروي لادوم دا غونډ قصابان ساروي رابار کړه زموږ ساروي وګوره دا وګوره مونږ یې په 1500 خرڅوو څوک یې په 300 خرڅوو څوک یې په 1500 څوک یې په 200 خرڅوي دا صرف پل جوړ دی ښه او د سارو پورې هم خبره ده اوس په زمونږ زه دا خبره په دې کوم ستا سره 1500 روپۍ کیلو ده کیلو ده خوازه خيله کې په مټه کې په دې زګونه کې چې دی نو ریټ شپږ نیم سوه او کومه غوښه چې دلته پرته ده دا خو هلته زما په خیال په شپږ سوه په اووه سوه روپۍ باندې نیم سوه روپۍ کیلو غوښه ده زه په 1500 خرڅوم ته یې په 1500 روپۍ خرڅوم دا سمه دي دوی خراب ساروي راوسي دي جوړاګان دي ښه بیمار ساروي راوسي دي هغو د لاسه مونږ غوښتل غرقو ښه دا تباه کړو ښه سم ساروي مونږ دوی د لاسه غرقو ښه دا څومره غوښه چې په 300 سوه څلور سوه په 1500 روپۍ کې مناسب منافع پکې پاتې کیږي نه پاتې کیږي ها نه پاتې کیږي قسم دې تاوان دې اوس موږ دې 300 روپۍ وګړي دې ها خو ته بیا هم ریټ 500 چاله 500 چاله ها صحیح سیوانه چاله او سبا خبرې 500 چاله او اک نمبر وخه ورکاو ها پسې موارې ها مو چې سره سړی له دوه نه یو سړی مدال دې ها دا تاوان زما روزانه دی ها چې کله بازار کا سامان اتفاق جوړ کو او سم ساوی شروع کو نو غوخه بسی شګران په برابر دی بیا به غوخه ګران کی کله دا ګوره زما د پر پروګرام مقصد دی ماستا پر بینر باندې دا ریټ ولې دی چې تا 500 روپۍ کیلو چاله ٹھیک تا زه پروګرام په دې بنیاد کوم چې په مټه خوازه خله په دې مضافاتو کې شپږ سوه اووه سوه شپږ نیم سوه زیاتې کوي دا ریټ چاله نه دا مناسب دی زیاتې کوي زیاتې کوي دغه قصابان زیاتې کوي ټول زیاتې کوي بس دغه ته پوس مې نه کو تاسو غوخه په خپل وګورئ دا په دې ډاک خانه روډ باندې زه ودرېدم بالکل حاجی بابا چوک ته او دا وګورئ جی ښه غوخه ته وګورئ ډېره بهترینه غوخه ده 1500 روپۍ چې دی دا کیلو دی خراب ساری تا نو مالک ته مرز کتی راوی سوکی پدری سوکی سوکی پدری ها الته خواځه خيله او پدی مزاباتو کی چې د 1500 نو سیوا خرسه هغه رونو ته سیوا چې گزاره کوي کنه گزاره کوي گزاره کوي خلکو تم تکلیف ته گزاره پکاره 450 روپے عام ریټ ته 450 روپے عام ریټ ته تو پان نو ویډیو تاسو کا د ملګری ډیر زیات خولي خبرې کړې دي چې دا ویډیو کولې زه ار چاته وېم چې کمز کې نه انصافي کیږي ویډیو کوي په سوشل میډیا باندې شیر کوي چې خلکو د خپل پته لګي د خپل حق ته پوسټ کوي دا مرګره په دې ویډیو کې وای چې را منګوره کې چې کم دې دلته په 500 باندې 500 ساڑھے 400 باندې چې کم دې هم کیلو ملاويږي غوخه او ډیر خولي غوخه تاسو په دې ویډیو کته شي او دینه علاوه غو چې خوازه خيله کې او الته چې کم دې مټه کې دلته چې کم دې سواد کې الته چې کم
باندې دا په 100 ملاويږي دا په 650 750 روپيه باندې ملاويږي دلته دکاندار سره هم خبر وکړ تاسو دکاندار خبري ووري دي هغه وین چې لکه خولې غوخه صحیح ده زه پکې تاوان کوم زه دغه کوم خو مارکیټ دا چلیږي چې کله مارکیټ چلیږي نو بیا به تاوان هم کېدار کاروبار چې کوم دی اصول دي نو دلته زه دا خبره بله دلته کومه تاسو ته پته لګېدلی چې څه وخت کې تاسو پته چې کله غوخه ډېره زیاته ګرانه شوه بیا چې کوم دی بیمارۍ په دې کې رالی خلکو چې کوم دی مکمل بایکاټ وکړو نو هغه چې کوم دی دلته هم په 350 باندې 300 باندې به کیلو ملاوېده 400 به ډېر کم و 300 پورې به کیلو ملاوېده دلته او هغه چې کوم دی خلکو به ښه په مینه باندې خوړه خارځانو نو دیم چې هر یو سړی چې کوم دی کوم امانداری شروع کی او زمنګ عوام چې کړه د یو شی بایکاټ شروع کی نو ان شاء الله هر یو چیز بارزان شي څنګه چې زمنګ خلکو بایکاټ کړو دا کو خیال لیکلی د چرګنه او چرګان نرزان شچانه خړل پراتو دغه چان کو چې د غوخه نه بایکاټ کو نو غوخه چې کوم دی د 600 نه ډایرکټ رااله 300 تا نو بیا چې کوم دی خلکو خو مزه کړو چې کوم دی بیا غوې ګران کړ نو څنګه چې د مرګری خبرو کړ چېرې کله من قصابان چې کوم دی خپل مینس کې تپاغ جوړ کړو بیا په 700 هم خرڅيږي خو چې کوم دی کله سوګي په چې کوم دی دوا سوا خرڅې سوګې چې کم دې په سلور سوا خرڅې سوګې په وو سوا خرڅې یعنی د هر چا بیلبل ریټونه دي دلته زده خبره کوم ان انصافي دغه بیل خبره ده خو دا خبر دلته کوم زویم چې کم ځکه لکه دوه زده خبره ده چې کله مونږ اتفاق کوم مطلب دا چې تاسو اتفاق کوئ تاسو په 200 روپیه خرڅوي مطلب دغه تر فوډ انسپکټر نشته دغه چې کم دې سي ډي سي نشته دغه تر فوډ والا سکار نشته بس تاسو چې خپل مرزي ده چې په سو باندې خرڅوي څنګه چې دې مرګري ویډیو کړي چې را خوازه خېله کې او دغه کې چې کم دې مټه کې هلته چې کوم دی دا په 750 650 مې خرڅيږي مطلب دا دلته سرکاري څوک نه چل د پټ والي 660 دینه دا غوړ زموارین نه بس دا غوړ خوخره په 650 خرڅي او دوی لغ خپل میاس کې دلته اتفاق نه جوړ کړای نو بس اتفاق نشته قزابانو خپل خپل میاس کې نو څوک په 300 څوک په 300 مطلب دا چې ریټ 800 پروا نه کوي دغه زمنګ د پاکستان حل دغه زمنګ د غل نو زونن سبا هر چا سره موبایل لزم چې کمزې کې هم ګرانی کمزې کې هم نه انصافي کېږي موبایل الی ویډیو جوړاوي او د ټوله دنیا ته خای چې زمنګ دا کم زمواران خلک چې کوم دي زمونږ د کم افسران خلک چې دوی ته پته لګي مجبورن تاسو مجبوره کې چې دوی راځي خپل ډیوټي کوي دوی خاص خپل ډیوټي کوي نو تاسو دې بارے کې سوای آی اس تاسو ځکه چې تاسو ریټونه چلی درې دینو په کمنټ کې د خپل رائے خار ضرور کې مال اجازه تر کې الله تعالی پامان.